السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې موږ په پاکستان کې یو، روژه له سعودي سره ونیسو څنګه ده؟ او بعضې بیا محترمین وایي چې موږ په پاکستان کې کاروبار کوو، اختر ته بیا افغانستان ته ځو، روژه اوس پاکستان سره ونیسو که د افغانستان سره، ځکه افغانستان د سعودي په حساب باندې نیسي. محترمینو د خلاص به درته ووایم، هر هغه څوک چې په پاکستان کې وي هغه دې سبا روژه نه نیسي، هغه دې د پاکستان سره روژه کړي. او هر هغه څوک چې په افغانستان کې وي هغه دې نو بیا سبا روژه کړي. دغه د پاکستان خلک که بیا افغانستان ته ولاړ سي او د افغانستان اختر وي، د پاکستان نه وي اختر، دوی به هلته اختر جوړوي، د هغه یوې روژې قضایي به بیا راوړي. او د افغانستان کې چې کوم خلک دي کورونه په پاکستان کې دي هغه دې هلته روژه کړي. نو بیا چې په اختر پاکستان ته راغلل، دلته دې نو بیا اختر د افغانستان سره نه جوړوي، د پاکستان سره دې اختر جوړ کړي، یوه روژه د دوی اضافه سي، مشکل نه لري. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي ان نبی صلی الله علیه وسلم قال، و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون. روژه هغه ده چې تاسو روژه نیسئ د قوم، او اختر هغه دی چې تاسو قوم اختر وي، او لوی اختر هغه دی چې ستاسو قوم اختریان حلالوي. امام ترمذي رحمة الله علیه مبارک وایي د دې حدیث معنا دا ده چې الصوم والفطر، روژه یې که اختر وي ما جماعت له جماعت سره به کوي، د جماعت سره سعودي نه دی مراد، چې په کوم ځای کې اوسېږي د هغه جماعت سره به اختر جوړوي، د هغه جماعت سره به روژه کوي. دا چې پاکستان کمیټۍ نن کښېنستلې ده، اعلان یې وکړي چې موږ نه ولیدله، نو سعودي وایي موږ ولیدله. افغانستان خو هم نه دی لیدلی، ترکیه هم نه دی لیدلی، یا بل ملک هم نه دی لیدلی. هغو د سعودي څخه تقلید وکړي، هغه شاهدي یا هغه رویت معتبر کړي، اعلان یې وکړي چې روژه د پاکستان یا موږ خپل رویت او خپله کمیټۍ لرو، نه سعودي سره کار لرو نه د بل ملک سره. نو هغه ورونه چې په پاکستان کې دي هغه به سبا نه روژه کوي، ولو که بیا اختر افغانستان ته وړي. او هغه ورونه چې په افغانستان کې دي سبا به د افغانستان سره روژه کوي، ولو که اختر پاکستان ته راوړي. یو روایت کې راځي وایي لعنت پر هغه قوم، پر هغه خلکو باندې چې د خلکو روژه وي ورپکښې دوی اختر جوړوي. لعنت پر هغه خلکو چې د خلکو روژه نه وي دوی روژه ورپکښې جوړوي. یو که سبا په پاکستان کې کم خلک وي وایي د برات آخري ورځ ده، د نفلو په نیت روژه نسم، نه د رمضان، په دې کې مشکل نسته. او که سبا روژه په پاکستان کې د فرض په نیت باندې څوک نیسي، دا نو محترمینو د خپلې رایې او په خپله رایه باندې عمل کول دي. او پاته کوم علما کرام چې په دې کې نور نظرونه لري د هغو سره هم زه څه اختلاف نه لرم، د هر عالم خپل تحقیق خپل معلومات دي. خو زما دغه معلومات دي، زه خو چې څوک زما په خوله کوي زه دغه ورته وایم چې سبا پاکستان کې روژه مه نیسه، چې هر وخت د پاکستان روژه سو ورسره روژه که، ځکه چې دا قوم روژه نه وي، یوازې ستا کې روژه وي، دا هم ښه کار نه دی. او چې د یو قوم اختر وي ستا بیا ورپکښې اختر نه وي، هم دا ښه کار نه دی. حدیث رقم 609 باب نمبر 11 صفحه نمبر 2 صحیح جامع الکبیر یعنی صحیح الترمذي جلد نمبر 2. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.